د افغانستان په شمال ختیز د بغلان ولایت په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې د یکشنبه په ورځ شاوخوا سلو دینی عالمانو د یوې غونډې په ترڅ کې په دغه ولایت کې د داعش اعمال وغندل او له خلکو یې وغوښتل چې د دوی پر وړاندې یو موټی سي. دغو دینی عالمانو خبرداری ورکړل چې د سیمې د ځینو هیوادونو استخبارات هڅه کوي چې د افغانستان په قومونو کې نفاق واچوي او دښمني رامنځته کړي. د غونډې ګډونوال او دینی عالم مفتي نعمان فضلي وویل و به کجا سوق می شود، از کدام طرف تقویت می شود. ما ترس و حراسی نداریم. اینا افراد مغرض هستند و به دیکته‌های خارجی ها اینا سوق می شوند، اختلافات را ایجاد می کنند. اگر عالمان سرهایش را پیش کنم بسیار زیاد است. ښاغلی فضلي زیاتوي چې داعش هڅه کوي د افغانستان د خلکو ترمنځ نفاق رامنځته کړي او قومونه په خپل منځ کې په جګړه کې ښکیل کړي. هغه خبرداری ورکړ که حکومت د دې ډلې پر وړاندې پرېکنده ګامونه اوچت نه کړي، د داعش تور بیرغ به د افغانستان په ځینو سیمو هسک او نور به هم پیاوړی سي. دغه دینی عالمان په داسې حال کې په افغانستان کې د داعش د فعالیتونو په اړه اندېښنه ښکاره کوي او خلک یووالي ته رابولي چې په دې وروستیو کې د بغلان په تاله او برفک ولسوالۍ کې داعش ته منصوبو مخپټو کسانو شپاړسو شویا مذهبي مادنچیانو باندې ډزې وکړې چې اته تنه پکې ووژل سول او اته نور ټپیان سول.